یو بل ګډ نیوز دا دی چې لنډی کوتل چې کوم ډسټرک هیډ کوارټر هسپتال کې څومره هم کلاسپور دی هغه پاره یونیفارم دا چې دی سر ورکی ولا ماشاءالله بهترین که تاسو وګورئ په سټنډرډ هاسپیټل کې څومره ملازمین وي خپل یونیفارم کې وي په لنډی کوتل هسپتال کې به یونیفارم چانه نو پته به نه لګېده چې کلاس فور څوک دی نرس څوک دی یا ډاکټر څوک دی نو سرجي چې دی دا ډېر ښه قدم اوچت کړه ویلی چې دا سر کا مت کې هټ کې به لږې پیسې به راتلې یعنی 36000 40000 څه شی دي خو بهرحال 15000 مې خپلې ماچول مادیره چې دا دي ته وشي چې ټولو ته مې ورکړي چې ټولو ته جزاک الله ماشاءالله نو سوچ کوئ چې دا کلاس فور ملازمین اوس خپل یونیفارم اچوي څومره ښایسته وي ها دی لږ هایټ یاد ای ها ماشاء الله زبردست یو ښه قدم نو سبا نه چې کوم دا کلاس فور ملازمین دا به په خپل لباس کې نو سټنډرډ هاسپیټل یو دا هم نښه ده ماشاء الله ګوره مونږ هر یو ښه کار ستاینه کوو هر چا ملګري یو راشه ماشوم عماله م ورکوي ماشاءالله دا ماشوم اما ته سپیشل کیف ماشاءالله زبردست سرجی دا یونیفارم پورې رایاد شو بار زیړو جامو والی وو هغه وی چې مونږ سپایې والی وو مونږ ته تنخواه نه میلاوږي دا څه کیسه ده ګوره جی دا تاسو ته ما مخکې مې ویلي چې دا بیسیکلی د پروجیکټ دی دا جنریټور سټاف دی ته وایي او یو کوم سکیورټي سیستم دا دواړه کنټریکټ آؤټ شوي دي سورس آؤټ شوي دي د دې چې څه مسله 5-6 مسته کوم تنخواګانې بندې دي نو هغه دې ټیکهدار نه دي ورکړي او تاسو پته حکومت سر دي ټیم فنډونه نشته هغې د وجې دا پروګرام لا بند دی نو هغې دپاره ما دوه درې ځله بره ډیجیتم وینا کړې ده کمپنی پروجیکټ ډایرکټر دی نیاز صاحب هغې ته مونږ وینا کړې ده هوپفلی ان شاء الله که لیټ هم شو ملاوېږي به ټول به روزي ورته ملاوېږي ملاو ښه خبر دی واوره استفایه والا زیړو جامو والا تاسو سوال پوښتنه ما ترې وکړه او سوال می ته وکړ چې تاسو تنخواه ځکه بنده ده چې تاسو پراجیکټ ملازمین یئ ټیکهدار سره م پاتې نو سر یې چې زر بېله تر واخلمه او یو ځای بېله تر اخلمه لیټر یا کړی نو خوشحالۍ خبره خاطر جمع اوسئ ښه ما سره د اسد یو لږ زمونږ علاقې دی بیټا نه